السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم استاسرو کائروپریکٹک محمد عثمان استاسو خدمت کې نن حاضر یم یو نوی موضوع سره دا ډیر اهم موضوع ده دملا درد او شیاتیکا یعنی ارکل نسا بنیادی طور باندې دملا درد او شیاتیکا یعنی ارکل نسا کې زموږ ډیر خلک مبتلا دي نن هغه حوالے سره یو څو خبرې کوو چې موږ ته پته ولګي چې دا ارکل نسا ده او د دې علاج کول بر وقت پکار دي او په ټایم باندې پکار دي شیاتیکا ارکل نسا بنیادی طور باندې دا درد دملا نه شروع کیږي یعنی نری ملا نه شروع کیږي د کوناټي اډوکي پستې غوښې نه پتونانو ته او پتونانو نه بیا لاندې پستې ته او بیا تر ګیټو پورې او بعض اوقات کې دا درد زمونږ د خپو غټو ګوتو پورې هم ځي دا درد کله کله یو اخپې ته یعنی ښې اخپې ته کوزیږي او کله کله ګس اخپې ته هم د نری ملا نه لاندې کوزیږي د تکلیف په شدت کې دا درد دواړو اخپو ته هم کوزیږي د دې مرض د تشخیص لپاره بنیادی ټول چې کوم دی هغه لمبوسیکرل سپاین ایم آر آی ده د لمبوسیکرل سپاین ایم آر آی د وجې نه موږ ته د سپاین یعنی د لمبر او د سیکرم ټوټل خرابي چې څومره ده د هغې پته لګي د دې مرض ډیر وجوهات کېدای شي د ټول نه اولنۍ وجه چې کوم ده هغه ډسک بلجنګ ورته ویل کیږي ډسک بلجنګ ته ډسک هرنیټډ یا هرنیشن هم ویل کیږي بنیادی طور باندې په دې کې زمونږ د واټیبراز منس کې چې کومه مهره ده هغه پړسیږي یا د خپل سایز نه غټیږي یا یو طرف ته سرکاویږي دویمه وجه د دې مرض چې کوم دی هغه ډیهایډریشن ده ډسک ډیهایډریشن دس ډیهایډریشن کې بنیادی طور باندې د مهرې کې چې کوم نمی ده یا اوبه دي هغه کمی شي یا ختم شي د دې بنیادی علاماتو کې دا درد هم دی او وسره وسره یو علامه د ملانه والی تر لاندې اخپې پورې تر ګیټو پورې اخپه اوده کیدل یا اخپه میږي کیدل یو علامه هم ده هغه استیوفایډ ده استیوفایډ کې کیږي څه چې د مهرې نه بره چې کومه واټیبره ده د هغې اډوکې سایډونه چې کوم دی هغه نقداره شي او روزي دې ته استیوفایډ ویل کیږي بنیادی طور باندې په دې مرض کې غټ خلکه یعنی د چا چې زیات وزن دی هغه خلکه مبتلا کیږي یا مزدورکار خلکه چې هغه وزنی سیزونه اوچتوي هغه پکې مبتلا کیږي د دې نه علاوه چې کم خلک سپورټس مینان دي کرکټ کوي والی بال کوي ټینس بال کوي یا د دین علاوه داسې لوبغاړي چې هغه پملا باندې د هغې زور راځي هغه خلک هم په دې کې مبتلا کیږي خصوصا کم خلک ته جم ته ځي او بغیر د انسټرکټر نه هغه خپل اکسرسایز کوي نو هغه خلک هم په دې کې مبتلا کیږي کم خلک چې آفس کې مسلسل ناست وي په ناسته باندې چې کم دی د هغې ډیر زیات کار وي او یو پوزیشن کې ناست وي هغه خلک هم د دې د وجې نه متاثره کیږي کم خلک چې مسلسل د خپو په سر باندې ناست وي هغه خلک هم د دې د وجې نه متاثره کیږي او شیاتیک پین هغې ته لګي او همدا رنګ کم خلک چې مسلسل ډرایوینګ کوي خصوصا د غټ ګاډو ډرایوران هغې هم په دې مرض کې مبتلا کیږي یو بله وجه چې هغه د ویټامین ډي او د کیلشیم ډیفیشنسی یا د کمی د وجې نه هم په دې مرض کې خلک مبتلا کیږي او عموما چې کم خلک نور ته نه کیږي هغه خلک او یا زنانه چې هغې بچی روړي د هغې هم دا مسایل کیدای شي او په دې کې مبتلا کیدای شي علاج د پاره ډیر زیات میتھڈ دي خو زمونږ د تجربې مطابق اپریشن کولو ته ضرورت نشته عموما چې کوم دی اپریشن ریکمینډ کیږي مونږ دا وایو چې بغیر د میډیسن او بغیر د اپریشن نه د کائروپریکټک په ذریعه سره د سپاین مینیپولیشن په ذریعه سره د دې علاج ډیر زیات اسان هم دی او زر هم دی او ډیر زر چې کوم دی د دې ریکوري ممکن ده نو که تاسو ته دغه رنګ مسله وي او په دغه قسمه علاماتو کې تاسو مبتلا یې نو ضرور تاسو د کائروپریکټک ټریټمنټ والی او همدغه رنګ چې کوم دی دملا د درد وجوهات هم دي دملا درد هم تقریبا همدغه وجوهات دي لیکن بسا اوقات چې کوم دی د کمپریشن د وجې نه یعنی د زور او د کمپرس کېدلو د وجې نه هم د نری ملا درد راځي او هغې دپاره بیا صرف او صرف د لمبر یا د سیکرم د ایم آر آی ضرورت نه بلکې هغې دپاره د ټوټل
سپاین مونگا ایکسرا کو بعضی ٹائم کې زمونگا دا تورائسک دا بعضی مہرو دا اخپل زینا دا خوزیدو دا وجی نا هم چی کم دے لاندی ملا باندی کمپریشن رازی او اغا درد رازی عموماً پا علاج کی دا غلطی کی گی چی دا ملا نرے ملا علاج خو کی گی خو لیکن دا اغی وجہ چی کم دے برم لاوی تورائسک ریجن وی ٹی ون ٹو تری فور نوالے تر دو لسمی مہرے پورے دا مسئلہ وی نو چی سو پورے دا اغی صحیح تشخیص ندے شوے درد خو ختمی گی او بیا رازی نو دا دی علاج عمدہ دے چی بہتر طریقے سرا تشخیص اوشی او بیا دا تشخیص پرانا کی دا دی علاج اوشی که برا دا مہرو دا وجینا کمپریشن شیوی وی لاندی نو دا ڈی کمپریشن کولو ضرورت دے ڈی کمپریشن دا وجینا چی کم دے او دا سپائن ایڈجسمنٹ دا وجینا انشاءاللہ دملا درد ختمی دے شی بعضی صورتونو کی دا میڈیسن ضرورت ہم بھی لکا ویٹامن ڈی تری کمے دے دا کیلشم کمے دے نو بیا دا نیوٹریشن حوالے سرا او دا مختلف سپلیمنٹ پا ذریعے سرا مونگ دا کمے پورا کوو